تله مشي او هر کله درته وایم نن د شیش په دزلګیا شرافت لیا نن د شرافت لاش په ده سرنګ نن نه شرافت لا ده خا نن د شرافت لا ده شپه د شیش په ده ده نه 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 شپه نن خو د جمعرات شپه ده او نو چې جمعرات شپه ده څه به وایو نو باندې یعنی ساده نظر جمعې په شپه سره څه وایي جمعې په شپه سره څه وایي یعنی څه باید وایو نو نن دارو شریف پوای کسب بواچه رخه دی افرین افرین کامیاب شته وروره به دار شنو درود شریف وایو علی ملګرو 207 سلبخ نفر لای پورې زمریانو افغانانو غیرتی بچانو مدې ته ماته لګی چې مونږ تاسو بار بار وایو خلکو ته بد کارو خپل د ثواب کار دی نور مسلمانان ته ورسوي کم خخ اندی والا نه میږي ته ورسوي مونږ لای په خندامي سات به تیر ورسره جار شپ خزل گیا نو تاسو مهرباني وکړئ زل گیا چې تاسو وایو نو دا ډیر خوشاله شو نور ملګری راجوګم چې دا خلکو ټولې وایو نن به درود شریف ختمه وکړي وایو سانور څنګه یې ولا بيخي خي مزلګي دي ته ماتلې مچ تاسو مونږ ته نن جمعه مبارکه شپه ده او په خپل خوږ आवाज کې دي درود شریف راته وای نو ډیر به خوشاله شو وروره ډیر زیات بنهایت او خپل مجاهد صاحب در ته وای کنه مونږ به وارو ده مونږ بل هغه ځخلو کوسه نه نه دا خو د سینې دی چې دا خو به هغه دنیا کې ستاسو جواب نشي ویلې دی دنیا کې به ستاسو لپاره وي بیا به شي کوي نه ستا مو دا خو لږ د باور کو چې دا به کاری چې لکه دا خو لا افتا کنا هه او بیخي صحیح دی دی الله مسول خو مونږ کی وای مونږ کی وای مونږ دا نه ګور زلګیا دا مهمه نه دی چې دا دی وای شي ستا ګور زل اجازه راک زلګیا بخنه غواړم شاید ستا لهجهت دنه بهتره زمانه بهتره دا څوب څه معلومه کی شاید شاید ستا یو ځای اشتباه یې سبا ته ملګری وای چې دغه ځای اشتباه او غزه به همیشه د پاره صحیح شي که ته شرم وکې شې دین دوه په شر کې شرم نشته کدا مونږ پیدا کوو نو دا مونږ د شر سره ظلم کوو یسا کا قربان دي شمزل گیا ډیر خوږ आवाज ته دي ماتلم بی نهایت اورته انتظار يم داسې انتظار زړه کې مي ویلا نه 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 زړه کې دل دل ته بس دل ته سوي بلو نور سره وي منا نه يې نه چې وي نه چې وي نه مانه داسې نه کوم نه پرې د مسړې دته په ځای به زه درته وایم نه نه دې څنګه وای دلته به ورته ته وای دلته به ورته زویم کدا غسی زه به ورته معنا سره وایم زه خو هم یو افغان یم مونږ خو هم دا شین شو کوله خو خبره دسی ده چې د هر انسان لهجه به لای مونږ غواړو چې د هر انسان د خپل لهجې نه واو یعنی مهمه دا نه ده چې څنګه به څنګه بری زه دا نه وایم چې سړی به هر سړی به خو قاریانو غوندې قاری باسط غوندې به وای نه وروره زین نشم ویل دا وایم ته تین نشی ویل قاری باسط غوندې دا غلطه چې دا الناس لیدون کې دی یو نشی ویل نو کوم خدا نه دی چې وروره مونږ به هم ټول صلواتونه په قاری باسط کو ولدا ثواب د پاره یوازې هغه جوړ شوی ده کوم ځان به درا بری توای چې ورځي باندې کسرنګ ولا زلګیا ګوره درود شریف د ډیر ملګریم په تمه دي کوي وای نو دا ډیر ښه خبره شي ډیر دی نهایت انتظار مرتاحت دی خله که تاسو خوشاله یم ده بیا د خپل خان ملګری یو وای زلګیا نو ثواب کار دی نو چې دی وای دار وخت زه شکر زه قربان هلا قربان دي شم نو بیا نو کې نو وای بس من سلاست توک راغله له بس سبق دغه نن موجوده سبق دی بالکل دغه درود شریف دی نن دغه درود شریف موضوع ده نو زړګیا کدار سره و ډیر زیات به خوشاله شم ډیر زیات یم دومره انتظار می و دومره انتظار زمانه نکیږي و دومره انتظار پر دا یو سات ظالمانو ورا درو شریف په وای خو بس تار مان نه پورا سره درو شریف په وای زړګیا زپره زپره داسې داخل وای تو اره وای ودی وای اره وای ودی وای ځم ته ځم زیات پس یاتې ګو زاس تامین والدم ډیر دي زپره بخیر بسم الله الرحمن الرحیم الله بنم وای زه ورته وای کنه تار وای مولوی صاحب بسم الله الرحمن الرحيم زبه در توام به طابانی وایم بیا در بانی وایم بیا چ بیا ونه وای چ الک تاونه وای زبه در توام بسم الله الرحمن الرحيم د الله پونم چې ډیر زیات مهربان پر رحم لرونکې ده اللهم صل على محمد وعلى ال محمد يا الله رحمتنا وره په محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې وعلى ال محمد او بالد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمتنا وره
كما صليت على ابراهيم لك څنګه چې تا ورولي دي په ابراهيم عليه السلام باندې وعلى ال ابراهيم او بال ابراهيم عليه السلام دي رحمتنا ورولي انك بشكت چې حميد سائل شوي مجيد قابل د تعريف يعني د صفاتن لائق اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد يا الله رحمتنا وريف محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم باندي وعلى آل محمد وفالد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم باني رحمتنا وريف كما باركت على إبراهيم لك سنجة تاور ولدي في إبراهيم عليه السلام باندي وعلى آل إبراهيم وبال إبراهيم عليه السلام دي رحمتنا ورولي إنك بشكت شي حميد سائل شوي مجيد قابل دي تعريف يعني دي صفتن لائق اللهم ربنا آتنا في الدنيا اللهم ربنا إذا من غرب آتنا راك منتا في الدنيا في دنياك حسنة نيكي راكي حسنة نيكراك وفي الآخرة وفي آخرة كراك حسنة نيكراك وقنا عذاب النار أو عذاب دور نموسى تفر والذقار خزر قيا واس قربان تاس تدير خل منتظر دي دريس أو ديش قصانة منتظر دي والي جساس وواس كي ووري زدر بس شالة دي ده پارا زر قيا كيكم دا دي ده پارا نده چه خداينا کرده تاس شا تا کم راورو زما مقصد دا ده چه ار سالي كي دا جراتم پیدا شي چه بدريس أو ديش يا دريس أو سلبيخ نپارو كي دلتا دا ووهي كنا دا انسان جرات من كي دي دا زن ما پخان شکاله ما یو وقت یو زکه سبق ویلی نور مغشوه و اشتباه شوه و ما بکی غرگیش چه قلط شوه و با نور ایره رنگ پاکتکتی دیو زالی ما دادی مالی چه کری دی بیا بلو رز بیا خشنه نور بارزه که بس رو را بیخی دا خود اسده بیا تکتی انسان زا قربان ملگرو دلونو نم منه نکو ما اللہ مزلو نم بیدر دو بیمارز لگا تو ملگری چه لائکونه ورکنه جی قربان الله دې تا ته بدلې درکې مال خلوسته چې د فیسبوک دین خو نه راټوي په شو کنه په داس خلک نه مسلمانم ان یې زه د خلکو ته چې وانه زه داس ثواب غواړم بس نه ګران قدرمن ابو الخانان سره خو دې کاسه کې ډوډۍ نه خوړل ادب تکا پیرانو د ټول افغانان د ټول زدا بل وایي چې د افغانان د افغانانو درو شریف زدا مړ چې رب مقدس ای اورورا ای اورورا دلته مستاپ مخ کې وایي ګور اورورا مستاپ مخ کې مدلته وایي چې ته وایې د ټول زدا او دادا هغه کنه وګ دې چې ته وایي کله ته دلته وایي تاسو لري رو جایزه وګټل سلی رو د معنا سره د درې وړه ته وایي اللهم صل اللهم بارك اللهم ربنا کدی وایي ستاسو سل د اعلی جایزه ده دغه ځای کې دا مخکې مې درته وویل اوسې ته ووایه که مې درته در نه کړې زه به د دې خلکو نه پیدا یم دروغجن سړی نه یم وروره ژبه مې ژبه ده دا ما وګټله دا ما وګټله دا د جمعې ټیم ده بس دا ما وګټله جمع دا اوس ته جمعې ته ځې جمعې جمعې ته چې ځې چې هلته نیت څرنګه دی ملا پسې څنګه نیت تړې دا درود شریف پسې اچولې ده چې دا به خامخا وایه ته درود شریف وایه نه وروره چې کړته راغلې څوره ته د خپل ملګري نه لرې ته خپل لکه څوڼې خو دې ډېرې پرېښکې دي نو دا خو داسې ښه کار نه دی وروره قدرمنه یو انسان یو ځای ته چې لاړلې دومره درته مونږ وزر وکړو په معنا سره مې درته وویلې مګم ته بیا هم ته په خپل خبز پورې به هم دا زه هم درته وایم دا نه چې څوک بد ومني کنه موږ وایو چې یو موضوع د غره غلی دا سبق ټوټل سره یو ځای شو به وایو کده چا زده وي کده چا نه وي زده دا نه وایم زه خپل ځان کې کمې وینم ډېرې وینم بد بنه سره مونږ کنه دا چا کمې نه غواړو کنه زما ګور زل گیا ګور زل گیا شپږم کلمه درته تیرو مته به تبه بیا راته دغه معنا سره وې زبې دی ملګرو په مخ کې تیر کما او زه درته وایم ته تیر کما نه یو کس پکما کدی مته ته ته دا اول وای کنه زکه دی ما سره یو د پدې ټوکو کو دروغ دی ویل او زکه دروغ سره ډیر خلاف ما به ایمان سره دروغ وای وروره چې به باندې نه ځان نه مفتی جوړ کړا دا مفتی می جو مفتی می جو کړا دی اے ورورا مفتی می جوکړه ده ته سره کوم مسلمان ته ته څنګه ته دا څونې دي چې د پاره بریکې دي دا دي چې د پاره بریکې دي ځان ته ته وین کړه ولست ته کوم ځای نه زما د نظر پاکستانې بین البته افغانان خو کوي باور دوی شکه نه ویلې خو زه په یګ مچ البته نو لاور کې بګرځي کېنو اسلام آباد لاور نه دا وګورئ نه مکه ځای کې ده اسلام آباد کې ده ما ده ته ونه ویلې چې چا کاسه کې چې ډوډۍ خوړلې ما قصې نور لکه خپل خربان سپوږی چې دا هری بل راپور تک موضوع مختبو دی ته دې کوم ورور ته دې کوم بلاک دې کوم ته چیرته ته ما کا کې چیرته ته دا ولرته وای
قاری ګوره موضوع بدلیږي دلته خبرې موضوع بدلیږي زه وروره چیرته لاړ شه چیرته لاړ شه غلی هلته یو ځای کې کینه فکر کوم او دست نشته دی دا اینې دا ستاسي هغه دی دا شی ورکوي هلته سپین کار کوي دغه دی نو زه وروره ما سپین کار ته ادامه ورکوي وروره زه نور به درته څه نه وایم زه خره پس کنه مونږ درته دومره مینه ول درکړو ته بیا کونی کونی یاره چې بیا د بی دې ما پیوچو کونی ودرېږي ما سوره نه درېږي.